جان زخو بخبل ملالیم او د ملالی د زله ساواز وی تا متا ته ویلی دی یو زل درانه له زخسته ده خو پدی ټپکی یو بل خبر هم ده بل خبره منم نه چ ځوان دی بازو بازو خو خزه په سر خې چولی دی خزه به څه یو مجال وسه ته خزه مثال خو لکه د دې سپلای دی او سپلای زمکه شه سر ته به نه خېشه احساس نا وخت را باندې او دیسنه مزل هم ډیر دی چې دا اوس ما غکلی ته زی نو بیا جت څو په دینه مش په دې کلی دراتلو زه دا وې ته کوم ډیر ته خپل نه خبر شوم او سړو کې میرا په سر کو چې پورته لاړه ما نو ورته غټ کلب لګی دلې و زه هیڅ ته نه ځم نه سم کلی کو دې زما روختون دې زه هیڅ ته نه ځم ترشتیا مې نو سې دې یاوې بدل کر دی او ته دو خلکو خدمت وکوم تاریخ بیاوی استاد ما په لیه کې نګی وی ولې نه ډاکټر وی بی زه چې خبر شوم نه د خپل نه بیسم کو تخته ده او هو پلان مته لري او زه هم سره تاسو بیا ریږه ما تر وځه بزوم دلیم ډاکټر وی بی دا خو خبر نه ده کنه چې ته به د شپې زی او ورځې بدل دی کدل ته د شپې چرته روغ رنځور شنو بیا اللہ بخیر کی بی بی توار مور خطا کوا خدا ڈاکٹر بی بی زب اس لانا شما زہ اندر تیما تا سو ہیس فکر مکوئی ڈاکٹر زب اللہ ما بعد خوش آلے لارا زہ لارا میں ڈاکٹر بی بی سلام علیکم سلام علیکم ڈاکٹر زب تم خیلی خاص مخیلی آشو دا سلام علی شروع کرے دا ملالی ڈاکٹر صاحب اصل کی قصہ دا سے چے الطاف مشہ ملک صاحب راہے ہو اور زمان پھر تے زہری اوپرا چھتا اس دا کور پڑے گی ولی چھے وہ یخون پکلے کے تاس تو رکھتوں میں زہی در کرے دے بل خنزی ہون تاس تو بل تکلا کرے گی نو ہمیں ہوئی چھے ہون تا کلی نور کسان مشہرہ دے سے خنزی راہے گا لیتے نو پا دیو چھے زمان پلا دے بل کورو کتلو ہو آلتا مونگا لارو نو دا غری بانان خلق دی خبر شو جو مارو کتنا پڑے کلو کلی میں پڑے گی چھو بیا سیس خبر شو بیتا اس تو پتہ او بیا زما مور جان ته هم ګنا نشته هم فشار دې زیات دی د پیمان په دې وجه ما خپل مان ته چې پلار د خامه خاکا ډوړل نه بیا خار ته ونه راتلې زمون کو په خار کې ډیر کورونه دي کنه مور پلار مې زدنی ولې و خو بیا ما هم د مسلیت نه کار واغست ولې چې د مور پلار مې باندې ډیر زیات حکومت دي او بیا ما په ډیر زور واچولو خو هغه خپل کې د زکا نو دا خو بیا تاسو ډیر تکلیف کې شوي یاست جون مبارزه غواړم او زه څه په دې مبارزه خو څه په خطا یم زه به نن پلار جان سره خبره وکم او تاسو ته به تیار یم کی نه زره کنه زه دلته څه ډیره خوشاله یم بیا ور سره هغه بل خبره وکم بل کوم خبره ته اوس مونږ کرا حسیم ناراضه او بل خبر دا چې زما دا نه د خوخه چې ته پیدل روانې او په پردو موټرو کې زی او بیا په پردی کور کې هم اوسېږي هغه هم پردې نه دی زما د بابا جان په خوانی ملګری دی
زه زما ستا خبره یادوم چې د خپل کور میرمن شي زهرکا دا څه وایې ملالی اوسکېږه ما اوس د ژوند حالات بدل دي او ما ستا دپاره کشتۍ سیزلې دي ته به وخته مډوبې که سر وخت او بیا زما په سر زما په سر خو ته دې ټول کلي کې مارې کوتلې او بیا دا خبره هم ویلی وه چې دا به زه ته په دې روغتون کې وظیفې باندې او بیا دا خبرې زما ستا خپلې خبرې دي د دې مطلب دا شو چې زه خپلې کوټې ته لاړ شم ضرور ولې چې هلته به ستا ناروغان ستا په تمه وي سمه ده غوره به شم زرک جانه زه به سمینې ته ووایم چې چای هلته در وړي هسې نه چې بیا دا ګیله وکړي چې د چایو ست دې هم راته ولګوه سمه ده زه درنه خپلې کوټې ته لاړم ورشا او سزاری مینت ورتا ہوکا کی دشی ستا اومنی او بیر تکلی تکڑا روڑی او سو کی دے نشی نا وقت دے اگر لور میں خونزی تا تلی دا کسپا دا خیر اثر جون بی نور بشم رشتیا دا لور خبر دیوکا سم ورزم کی دشی زما کچھ نیا نم دا خونزی نراشی سکے دا روڑای وقت دے نظر ہونے خورے پا ما خو سات نہ تیرے دو ار سمې داسې ګډوډ پرېښی دي چې ډاکټر بیبي د کډې مې واورېدل وای څه خو په ډېره زیاته خفه شو خو دې دا خلک تباه او برباد کړي چې په ملال بیبي پسې خبرې کوي الله شته دې خورې ډاکټر بیبي خو په زړه کې ډېره سپا او سپینه ده ښځه زه ورځمه اسې نه چېرته بل جاړو مړی راغلی خو راته پورې اسې بخړی چپشه خورې د دواړو یو وال دی زمگا استاد آگے نا دو چونگا زیاد تے روزانہ جنگونا روزانہ وغل تکول کل خنزے بانکی کل ڈوڑے بانکی کل لوخی لرگی راتا بانکی خوری دازڑن ہوئی چلارشم او دا پلار کرتی نکینم خوص ہوکم دام دا کورا او کلی شرم دینو خوری سما دازڑ خود کتو دے پلے پلے دے تاغ دنا کر دو دلاسا زبر زمان واړه به مې د خونځي نه راغلي ورته مې پوله پاچولی دی ښه خورې ته لاړه شه او زه هم درپسې درځم چې ګلبشرې پسې خونځي ته لاړه شم خوشحاله اوسې خورې چې کومې خبرې نه راغلې هغې له لاړه شه سبا یاد کړې راته په مخه دې ښه شه
څنګه د شونډو لاندې مسکې مسکې کېږي د خوشحالۍ کومه خبره ده څه خبره د خوشحالۍ نه ده خندا تا پورې راځي ما پورې ولې ما څه چل کړی ستا دروغ رښتیا مې معلوم کړل زما دروغ رښتیا ما تا ته څه دروغ ویلي دي ویم تا دا دروغ ویلي وو چې ډاکټر یې کډه یوړه هو هغې خو کډه وړې ده زه وسم وایم ویم په کډه کې د کمبل تللی دی او سپګه تې دلته پاتې شوې ده کمبل او سپګه ډاکټر ته یادوم هغه نه ده تللی هغه اوس هم د کلي په روغتون کې ده نو خو څه کار به وي که نه د هغې پسې به راغلی وي او نوره خو د هغې د دې ځای نه کیسه میسه ختمه ده ویم دغلته خو دروغجن شوې که نه نن بل ډاکټر سره لویه غونډه کړې ده ویم ښه په خندا خوشحاله ډاکټر دا ویلي دي چې زه د دې کلي نه نه ځم او دا یې هم ویلي دي چې زه هر ځای کې یم خو دې روغتون ته به راځم زرکی را ته پرون ویلی دی زرغونی بیبی زرکی خور ده تاریخ کیا ویلی دی خدا سیز فکر مکوی ولی چیز بتاو ستا استاس ما شمانو تا هغم رو وقت ورکم سمر چی ما روان دی ورکولو نکره ڈاکٹر بیبی زرار تا سوال کم چی تا سو بیر تخپل کلی تا راشی خور جانی زهم دا غوارم خو پلار جان منم منی من با کور تا درشو پلار تا با دی منت زاریو کو زرغونی خوری از ما پلار جان با ستا سهم منه منی
نو دچا به منی داسې څوک دی ته پرېږده دا خبرې خدای راته وایي چې ګلبشرا اوس څنګه ده ښه شوې ده اوس ښوونځي ته هم ځي راځي دا شکر دی چې هغه جوړه شوه او ښوونځي ته د تلو راتلو شوه خو پلارې اومک کشان جنگ جګړې کوي ماشومتی نه پانو بانو پټوم را پټوم او ښوونځي ته لېږم بی بی ته بل دخلې ساړی دی چې راشي نو بیا مې وخی اوټه کوي په تعویزونو پستړی شوم خور جانې دا تعویزونو کار نه دی زمونږ د کلو د سړو بدقسمتي دا ده چې د زده کړې نه لرې پاتې شوي دي د پوهې کمی دی پکې ګنې د ښوونځي او د ښوونځي ته د ماشومانو تګ راتګ دا خو ډېره ښه خبره ده نو زما کوچنی ښوونځي ته خو دې پرېږدي که نه پرې به دي خو چې کله د علم په قدر او قیمت باندې پوه شي خور جانې دوی له د علم او د زده کړې خواږې نه دي لیدلي عمدغه غم د ډاکټرې بیبي یوه لور مې ده چې دا ښوونځي نه پاتې شي نو څه به وي خدای به خیر کړي او زه به پوه کړم او بیا ما ته پوره باور دی چې هغه به ومني اوس به څه مني ډاکټرې بیبي تاسو خو د کلي نه لاړې داسې مه وایه که نه خور جانې ګنې زه به هم په دې کلي کې یوازې پاتې شم خو بیا به هم ستاسو خاوندان به په ما پسې خبرې کوي خدای مکا دغه وسته خدای چا ته نه ورکوي خو زموږ خلک بے باوره خلک دي دغه باور به تاسو ورکوئ خور جانې ځکه چې د ښځې درناوی د ښځې حقوق هم تاسو په دې خلکو کې را بیداروئ زموږ څوک کله منی ډاکټرې بیبي موږ چې تا سره ګورو نو رزړه نم یو الله خبرې ښه ده ډاکټرې بیبي زه به اوس لاړه شم ما ته اجازه راکړه یو ځل پویا کړی وی کنه مکه شر خپل ادب کې ډاکټر خسته تللی وی کنه ډاکټر الله ورغلی ما نو کم جرم یو کو خزه دا زما به جان بنی ادم دی کاغه خزه وا د خزو په شان به کور کې ناشته وا کور مې من بوا هغه د خزو او د سړو سره یو شان دا هغه تاسو د سان په شان کور غواړي خوشی چې سمارو وژو نو چاله وزم چې نورې ښځې ناجوړه شي نو چاله به ځي ډاکټرې له به ځي که نه او که نه ته به چې سړو ډاکټران له لاړ شو هغه ښه ده نو که دا هغه ده زه دا نه وایم چې ښځې دې د ښځو ډاکټرو ته نه ځي خو دغې ډاکټرې پسې خبرې کېږي هغه خلک دې لاور خپلو ګرېوانونو کې وګوري نو بیا یې په نورو خلکو پسې خبرې کوي لاور خو ته یې دا څه نه کې چې ستا خپل لور شته دی کارې پسې چا خبرې وکړې نو ته به څنګه وزغمې څنګه به وزغمې بیم څه به تېنه جبه پرېږدم همدغه خو ویمه که نه هر څوک داسې په خپل عزت خفه کېږي ډاکټرې پسې خبرې ځکه کېږي چې بهر وتې ده زده کړې بهر کړې ده که تعلیم یې نه وې کړې او د کور ښځه وې هیڅ چا به مور پسې خبرې نه کولې په دې کلي کې نورې ښځې هم شته که نه هغې پسې ولې څوک خبرې نه کوي د دې کلي نورې جنکې هم ټول ورځ په کلي کې په خزګو خشاکو پسې ګرځي دغه شرم دی او که نه دا شرم دی چې په ښوونځي کې دننه ناستې وي او زده کړه کوي ما تا عقل مه خایه زه په هر څه پوهېږم که ته ښوونځي ته تللی وې نو نن به تا دا د جاهلانو خبرې نه کولې دا ته ډېره تللې که نه نن د پوخې خبرې کې دا خو لکه ډاکټر بیبي سره مې ناسته پاسته وکړه زه یې نه پوښ نه در باندې پیر شوم
लुरी माता पता था क्यों स्टाफ़ चढ़ी रख करी थी